در سره شته او کنه خو قرباني وکاو ته د الهي کونسلري چې زما د ساروینه غټ ساروې په دې قانون کې د چا څنګه کې دشي چورو مړه د دې مطلب چې ستاسو د ساروی په به زمانه سیبم نشي او الله تبارک وتعالى نمائش په قربانی کې بالکل نه خوښ کړي آو آو جی دا د دې علاقې د جنرال کونسلر حنیف خان کور حنیف خان چې د کال دولس میاشتې د دې علاقې د ولس د مسلو او د خپل اختیاراتو او د فند د نشتوالي جړه جړه خو د خپل کور مسلې ته بیخي هېری دا ګوره دې موبایل سر خوړلې زه د کار نه وستم او دا پردو غمونه والے د بیګمې په خوبه ده حنیفا حنیفا یار خزی یو خوستان سپیک مولا راغلی ما پری نه چو د شما ستا خو خدا ګره بیا ما ته ونه چې دا وخت شرا باندې زما سره کار ته زب تا ته داسه وایم او کا زر پاس ما نو نو کم قیامت وراشي چرتا ما ته اختیارات ملاوشي یا فند بو ملاوشي ما ته ذات کستا دا حل وکنا نو خوره بغټه وکي زما د غي تا ته غرمه د شپ سادر را کې سادر الو سو خنه دلته فونونه کومه او فونو چته نه نو زسه خبر يم چې ته کم وخت ته ټلیفون را کوي سخه ودوم کنه خان مر صدر سیب پاسا یار خدای ته وګوره ته مونږ د دې وخت لپاره کوم سره خو نه جوړ کړې چې ته په دوخ په خو ونه کوي هاي هاي مر زه هم لیو نه وما چې کونسلر جوړې تم اوه زر پاسا ځان تیار کا ته ګلبالي زیادت نه دی ځان تیار کما ها ولي د ګلبالي دوی واده کوي سو اوه دا څه ګډې وډې خو دې ته وګوره واده چرته دی دا تما بیرې نو چې د ګلبالي خوخي مړه دا یې شو ته نبیه خا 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 دا خورا تا پتا تا نو تا خورا تا یو چه زان تیار گا اوہو دا چند پا ببر حال خونی شد لے گا نا آخر بیا هم دمون دا علاقی کونسلر خوئی گا نا ہا ہا پوشم پوشم ٹھیک دا ٹھیک دا خا زبس لکسات کی در زمان زر ٹھیک دا خو صدر سے گینتے وانا رہے لکتا دی کبا مولے हाँ लगा उमरंग संग चल ले दस वक्त शो द संग द नेम खबर रो रहा वक्त ना वक्त दे मरे यार तासर वो खबर कोल फजूल दी बस फिर ऐसा है सो शो तो माता मुझे तुमने कहेगी पति की जो सो कम द सहार ने मत पपुनी ने कॉल शुरू करी था दिन अज्ञात जनोर सो कम यार अब आ खुदे ने आसमान द कौंसलरी कॉल का दूर आसान कार होगा ना नुआर चा बकवाले तो बस फिर ऐसा تور سی او پیالا چھ خورا وڑا د کم جانا چاہ رہا وڑم بردا ال تا ہوٹل کے بسکو د ہوٹل چھ خطر تا پتہ دا پما بند بدرا جی ورسہ کور نہ چاہ رہا وڑا ہاں نو بیا خپل غم پخپلا ہوکا زکا کو سکور تا لاڑم کا نا نو بیا میں باہر نہ را پری دی دنیا کارو نہ راتا پرا دی تو خود دے کور ودان نہ س ڈیر زیاد نہ رہے گی پکلا رکھے نا مونا اسرا بن سپین سپین مو آیا پتہ یار کہ ہر سڑے ہری گی خوشو کہ وہی ہو سو کہ نہ ہوئی ہوئی
شګوبتي هي شګوبتي څه چل دی ولې چل دی اغه زماده کونسلری سټمپ چشو تا په کله کوم بلاوی یره خزه ته خوده خاطر وکا سټمپ بلا نه سټمپ زما پاور دے پاور ته اوس سټمپ هم نه پیژنې آفرین دی پتا څه خبر يم چې دا کوم بلاوی منګ کله د پلار په کور کې په دې شي نو کار لرو استاد پلار د کور زما د سټمپ سره څه تعلق او بستا پلار د کمی علاقې ایک ناظم یا کونسلر هو چې خلکو د بیب کاغذونه ساين کول ها چې هغه د پاره و سټمپ پکارو هغه تا څه څه تاسو وي تا بیا زما په پلار څه خبرې وکړي نن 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 سړیا زما څه کار دی ها زما د خلما ته شي که زدا سی وایم نه ما غو صرف دا وې چې زما د کونسلرې هغه مهر چرته دی چې کوم ځ خلکو ته لګوم په کاغذونو نو مهر یاد وکنو موږ څنګه انګریزان خو نه یو چې په انګلیش کې بعد شینو نمونه یادو خغه بس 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 اوس خبره راټوله کا او هغه مهر راوړه ما ته بار راته خلک په انتظار دي شب خلک نه نالې او ګټرونه یادو ما خو چرتم ونه لیدی چې تا کې متشه کور ته راوړې وی راوړم خزی ته فکر مکو بس بس دوا کو چې د صوبای حکومت را تا فندونه او اختیاراتونه راکی کنا بیا بیا ته ګورا بیا ته مزه کوي آو پکلا رکینا زما در سره عمر تیر شو چې د کور دې وینې سي کنا نو بهر نه راوړې تو خا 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 اوس ته ماته د ضلع صدر ما جوړېګا ته ماته غشي زونه راوړه چې زم زب الله سنوي تم زما اوس ठीक है ठीक है जी सही था सही था ओके ओके मात लगी छ दा लग दा का गजुना अटेस्टेशन दे पारा कर जई दिन मख के छ कुद बुद्दीन दा का गजुना अटेस्ट की जबब मख के शम अब ए लगा दल तरह शम अस्सलाम वालेकुम सदर साहब वालेकुम सलाम रख दा पेपर त मात डेर बता दे के खारी او جی تادر کی خویما اصل کی کار داسه دی کنه ته غم ولیکې نیک بخته زد کم مرز دارو يم زد تاسو کونسلر دې دې پر غوړ کړم چې تاسو خدمت وکم بل بل تل ای ضرورت نشته چې څه کاروم می کنه پډا ډزړ دل تر رازا پوش به مهرباني صدر صاحب الله مو خوشاله کا مهرباني ته ای ساجت نشته بس دواګانې کوا دواګانې لاس په لاس دکارو شو سبا یاد ساتي نوکری به په منډه وشي دواګانه ورا ته کیخه س نوکری د ست نوکری صدر سی وا نوکری د سی ولې تا ته دام پات نشته که څه هغه خو را ته پته ده خدا تاسو وکړل څه پدې پوهې نه شوم سمې وکړل کو تا ته می سہولت درکړو غنه ولې څه بد می وکړو دا غوستا قسمت خو چې زدا د پلار کې ملاو شوم کنه زه خو چیرمن صاحب ته میټینګ ته ورتلم آو کنه په ما باسې نه وخت شوه و زدا وزا کاغذونه جمع کا چې زر زر د نوکری وشي زه ورځ خانه د سن نوکری صدر صاحب دا خو د دوايي پرچی دا زه میډیکل سٹور ته روانو ما او تا په دې ټیمپو لګاو ها او بیا څه خبر او شو ما خو پیسې سٹمپ لګولې دې خپل موبایل نمبر کومې په نه لګلې زما د سٹمپ چې سٹور ولا در سره وګوري کنه نو رعایت به در سره وکي رعایت او عجیب خبره ده رعایت मतलब
مطلب دا چشپا ورز دخل کو گکارون پس در بدر وی او درم ورز دا چې در راشن می اور تویل دی حسرال رانه وړو وی دا سوی خوری ما خوری دلی چې د کونسلرانو خزو مزی وکړلې د قطب الدین خاصه تو ګوره کنا او وقا شمشیر یادو ما خبر اور سره کو چچر دراشی او دلته هم سه پروگرامو کی کنه یار خانه سدی څه مسله ده دا مسله خو نه ده صدر صاحب خو بس د مرګري دا کاغذونه دا ټیسټ کول دي نو کارای ده پاره خوری خدا را تو ہے چی انی پرور میں چرتا دے کاری نا پکلا رکی نا خوری ضرور میں تی چاو دل دے دا والی خوری خیر شا تو خبر خوی خوری دے کونسلر جوڑو دے نا پس صرف کون لو دے کیدو لرازی پو حولو میں دے سر نا کدو جوڑ شو خو حاغا پویا نا شو زب بیا خو خیر دے ما خوی چرتا بل چکر کے پریوت دے خو زب دا خو بکی گی کنا آخر کونسلری سنبالول دونا آسان کار خو نه دی دا خو بکی گی خوری پشرک دی ولگی دا سی کونسلری چی دا روپی بکی سڑی تا خیر نه دی سی مطلب؟ مطلب دا چشپا ورز دا خلکو گا کارو نه پسی در بدر وی او درم ورز دا چی دا راشن می اور تویل دی حس رال را نوڑو وی دا سوی خوری ما خوری دلی چی دا کونسلرانو خزو مزی اکڑا دا قطب الدین خاصی تو گورا کنا کم دینو زو خوی پا روپای روپای پس رندکلام دا قطب الدین خاصی تو گورا پس رو سپینو کی پٹا گرزی زو خوریانو شم چستا دا خبری می باوری دی پا کار خدا وا چیتا تم دا دنیا کالی پتری پر آتا وی سو وی من زو خو دا حنیف نا یو خبر آورم چی اختیارار نشتا او فندون نشتا چی دا هر سا نشتا نو کلار دیشی کنا کم مو تا خلق پخ پو پریوتی دی کو بیام دا هر سا نوی دا قطب الدین دا پارا با دا کم زینو آغای دا چرتا نا پیدا کئی خبر خودی دا هم خواک صبر وکا چنین راشی کنو تا تپوز باتی کم چی دا سر آوان صدر سیب سوال نسما گردی سب پروگرام دے تا خود اسی بیغم اڈڑا والی دے چھے فیلال خوش نشتا خو گورا جیسے کی گی تا خوش خبرہ نشوا اسی ماوی سنہ سب پروگرام خو پکار دے گا نا اسی نا خود بودین را نمخ کشی بیا بخل کو دا سمخ خائیو یرا تاثر خوچر تا سمخ خبرہ نشتا ہر وقت سپیرا خبرہ کئی نو پدی کی دا سپیری سا دی سی سا رکھ بیاو ہمی در تا ہوئی زکا چی خود بودین ستاغون تی سڑا بلا خو ندا آغا زان پا خبرون کی آر وقت دی انگ ساتی دسشی انگ ساتی ما آغا تا روسا پر آغا تصویر چا تا اخبار کیو نکتو یہ لکا ایستا مرگر ایسی دی ٹی وی والا آغا خود چر ترو گوارا سوک ٹی وی والا تا شمشیر لالا یادے آو وقا شمشیر یادو ما خبر اور سرو کچھ چر تراشی او دلتا ہم سا پروگرامو کی گنا یار ہاں خانہ صدی چا مسئلہ دا دا مسئلہ خو ندر صدر صاحب خو بس دی مرگری دا کاغذو نای دا ٹیسکول دی نو کارای دا پار دا سو ہے
دا غلو سڑے دے د تروسا پر نوکری نہ کڑے مانا کڑے اوس حکومت سختی نہ شروع کڑے چ سو کم چرتا نو ویزے کے نوکری کئ نو خپل علاقے ناظم یا کونسلر نہ با کاغذ نہ اٹس کئ مڑا غمون اور تم کو اوس بے اور تو ا د ناظم واظم د تلو ضرورت نشتا تم کو زیم کنا ولی صدر صاحب سو شو آغا اصل کی آغا دے سیاہی والا شے میں کور کے پاتے شو مارا صدر صاحب او سو گو دا مرگر پا مخا مخا ہونے شیرات لے کنا دیر لری ہو سیگی خنو دا سو گم خانا دا سیاہی پر زی خوز اخپل وین نشم استعمالا ولی کنا کمنا ورشا راوڑا یارا تا ورشا کتابونو والا نا دا سیاہ اگا پیڑ راڑا چستا دا کارو شی الا ورشا امال ہے صدر سے خدا خاطر کا تو دا سٹیم پہ جیب کی مگر جاؤ تو شرمونو دیو شرمونو انو بیا سو کو کور کے دم او یو یو کاغذ تا کور تا منڈی وام بیا یہ رہتا سو ہوا جیب خلق ہے قسم نہ بس یو ہوتا سو دا خلق سہولت در گئی او بیا پاس نا عجیبا جیب خبرم تا سو آورا دا خبرے پفوند کولو ندی آو نا دا ہلو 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 دا سلان جدا ایزی لوڈ اور سر ختم شو کو چھو خدا چی بندی کو گورے ما خدا وی چی دا روٹائی با تر دا سہارا پوری دا سی پردوی نیک بخت ہے تا تا خو بس صرف دے خوڑلو غمی بس یرا زورا وری اگا خو ٹی وی ولو کنا پا پروگرام کی پا لائن آغستے ہو ما آخر زخم سیم کنا بستا تا ہم امدخ کا عزدی یا با پورا ورز باہر ہے یا با بدی موبائل کی اختے وی او یا با خبرو نا گورے زمان پارا خطا سر اٹیم بلکل نشتے ہے پی بے ولی را پسی کی گی صدر سیب آگا پولیس ہو خبر خواہ دا دیسے چل تا منڈا وی نا استا دا خبر ماتا دا خطرے نا خالی نا لگی مشرا تا تا خپتا دا زیو شریف سڑیم او پولیس سر زمان نا لگی یره جی اسی می دخل مرس پڑے دروغ ویلو زما عادت نه دی ما که سپینی خبرې شروع کړي راځه څومره تاسو را ناس دی کنه دا ټول مخونه پټي منډه بو وای دی یا ټول ما نه خبر دی آو زایو سیاسی ور کریم آو ما کار دی د اولس خدمت کول ګوری جی تاسو یو روز ما په دې پروګرام کې ملم کای نو دا ټول بدر تسپین کما آو نا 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 دا خبرے پفوند کولو ندی آو نا دا ہلو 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 دا سلان جدا ایزی لوڈ اور سر ختم شو کو چھو خدا چی بندی کو گورے ما خدا وی چی دا روٹائی با تر دا سہارا پوری دا سی پردوی نیک بخت ہے تا تا خو بس صرف دے خوڑلو غمی بس تاو نکا تو ما سنگ دا خپل مخالفین چی دا پریشانہ کڑیو دا خبر پریک دا خونه نگا نسرین راغ لیوا آخو روزانہ رازی دا کما نوی خبر دا دا غیر اطلال نوی خبر نا دا خو اغی چی سماتو ہوئے کنا آغا بالکل نوی خبر دا خوا دا سی در دا سو ہوئے دا کتب الدین خبری کولا نور بیسے وی خبردار خزی تا تا پتا دا چی قطب الدین سرا ما پیشو دی منگک دا دی غنم پخپل اخلو وان لی اغا مامن زغر لگی زغر زما دا اغا سر سرشتا خو نسرین چی سووی کنو اغا خون باورا کنا نسرین ویل چی دا قطب الدین خزا پس روز پینو کی پٹا پٹا گرزی گرزی با سلزل با گرزی ما نا اغا چالونا نکی گی چی کم قطب الدین کئی ما نا غلے ڈاکی شکی نکی گی زدا سے نشم کولے چی دا اولس پیسے روالم او خپل جبونا ڈکم نو بیا استاد دی کونسلر رہی نا ما تا سخیر
ته چې هر وخت د فند او د اختیاراتو جړه جاړې نو د دې نه چې خدای دا ته پرې دی. داسې څنګه پرېدم؟ داسې ټوکې خو نه دي، ځان مې په تقریرونو وجلې دی. د قطب الدین غوندې خلکو ته مې مورچې نیولې دي، خو ته څه وایې؟ زه دا هر څه پرېږدم؟ نه، ته لیونې شوې، نور هېڅ خبره نه ده. لیونې شوې زنم تو یې. شگفتی یا خزی، شگفتی چرتا ہے چل دے، ولی دی تمہارا چگر رکھ کر دی. وہ خزی دا خودے خاطر ہوگا، ہر وقت دی دا توری نا وینی ساسی گی، چرتا پخندہ منیم خبر ہوگا. پخندہ دی چر سر خبری وکم، دی دیوارو نسرا تو خود دنیا غمو نو خوڑی. ننا جی دازی ہم ندا، صرف د دنیا چرتا استا غمونه خو هر وقت زما سره ای و ټول نه شي وای خدای یقین وکا. ها د زکا چې لا کور تر د نشو نه او په موبایل خلکو ته کیسه شروع کی. یره زوره وری هغه خو ټی وی ولو کنه په پروګرام کې په لاین اغسته و ما، اخر زخم سیم کنه. بس تا به هم دغه عزت یا به پوره ورځ بهارې یا به په موبایل کې اخته وی او یا به خبرونه ګوري. زمال پر خدا سره ټیم بالکل نشته. نه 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 الله دې نکی دا سمه وایا زه خو چې څه کوم کنه تا دې پاره کوم. وز دا وخت څوک راغ یو خو دې خلکو نه پښپ هم څوک نشي پاتې کېده. ها صبر وکړه صبر وکړه زه ګورم خو ترا ته یو کپ چای خو جوړه کا کنه. چې دې کم دین راوړم دراشن می سوره زو شي دا ته ویلی تا ته یاد دی؟ یا خدا ما نه خو بخیرو. بس دا اخری زلو چې ما در ته یاد کړو کو وس چې او روټي غواړي د سهار لپاره نو ورشه بس رہی را. درلم درلم څه کوي دروازه را ته ماته کڅ لګ عمر ولی تو ټول خوله خوله سپیډر پسې شې ودی کس سپیډر ولی را پسې کیږي صدر صاحب هغه پولیسو خبره خو دا د دې چرته منډه وای. نه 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 استاد خبره ماته د خطرې نه خالی نه لګي مشره تا ته خپته ده زه یو شریف سړیم او پولیس سره زمان نه لګي. او هو پولیس پتا پسې نه دی راغلی یار د یری مر شوې. ها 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 نو بیا پولیسو هغه رسول خان اوچت کړی دی. رسول خان تا څه وایې یار؟ د رسول خان خو کافی وزن دی هغه یې څنګه اوچت کړو؟ اوهو صدر صاحب هغه شانتې نو زما مطلب دی چې ځان سره یې تانې ته بولې دی. ښه ته ما پسې څله راغلې؟ ما خو رسول خان سره هیڅ هم نشته منډه پلار ته یې ووایه کنه. صدر صاحب ته د علاقې کونسلر یې د الیکشن په وخت کې د ټولو خلکو تاله اوټ درکړلې اور بیا منگا تا دی خلکو سرا وعدے کڑی وی اور تو اس تخت دے تا غا بڑیرا گرانا شی یار تا سو دا خلکو سرا پولیس او دا تانی دا وعدے ولی کا ولی وس چی سا شوی دی اغا شوی دی تا غا پریک دا تر ازا چی وس تیا سڑے رکھ لاس کو زما خبر وارا پزان وار خطائی مرا والا یرے گا ما چنگا ما یرے گا یار ہر شریف سڑے تانی نا یرے گی آو کنا دا تا پولیس سا پتہ لگی کاغای پریخو او زی ہونی ولم تا ته خدا ما د برې تو خپت ده نه دی بندې مړا تور ځا زدم چې خو خان خبر کوم. صحیح ده خلک صحیح وای کا ګور ګران دی نو د مړی ناکام دی. کونسلر جوړې دم دا کی شیخ و پکی Oh,
دی یار ولا دسړه دی نه وخو څوک په دروازه په دروازه عمرایات عمرایات ویل چې رسول خان پولیس اوچت کړو نه زه سړی توپ کارونه به کول کنه پولیسان منه اوچتو ته ما جی به خبرې کوي رسول خان سړی دی اب ولې د خزو کارونه کوي لکه تو اس په هغه پوسې تانه ته ده ها څوک مجبوری ده زما خو ځان ته تانه ده وار خطا ده خو ډاډه پدې چې عمر او خو خان را سره دي نو که څو نس بي سو شو نو بس بیا وته تختم زه ته نیم خبر کدی راشن نه نو لو نو بیا ما ده نه نه خ خ خ تغم کو واپس ہے کہ بزر آورم جان سره خو بس ته دوا کو چې زه روغ جوړ تانه نه واپس راشم بسم الله الرحمن الرحیم اوس څه ضرورت چې طاقت اوی مونږ بس وکو مړه نو په ویل څه کیږي یار پرېږده چې خوشحاله مړه زمون کو څه تیل سوځي سو یاره دا خو چې د کله په سر را لګا نه بیا به درته ووایم چې څه کیږي او کنه په لوی اختر کې نو قربانې غم وکا او خبر واورا څاروي به هم تازه تکړه وي چرته بیمار را بسر نه وړي ته څه خبرې کوي خزي په مونږه باندې قرباني غواړو کېږي نه مونږ سره د دې څه مونږه قربان کو نو بیا څه وکړو ثابت مالت کې دلته چنده را غونډه کو ګنې نور خو سدم ته شین دی ځان ته ګوره خزان پیژنې السلام علیکم صدر صاحب وعلیکم السلام ولې صدر صاحب سب پریشان ښکاری پریشان بنې استاسو د ورندار د قرباني فرمایش کړی دی یاره خزی نن د ډیر وخت پس مې د سار ناشته په سکون وکړه زړه مې درته دومره زیاته بشي کنه دومره دواګانې مې درته زړه کوي دومره آو ناشته خو دې وکړه خو تاریخ ترته پته ده چې نن څه تاریخ ده ولی نن څه خاص ورځ ده څه چې ته مانه تاریخ ته پوښتې خاص ورځ نن نه خو د نن نه یو څو ورځو پس ده لکه مزګو زور واچوه مړه خدای ته وګوره ته مال اوس دومره تکلیف ولې راغی اوس سیده سیده خبره وکړه چې خبره څه ده سیده سیده خبره دا ده چې لوی اختر ډیر نږدې دی نو بیا نږدې دی نو زما تا ته څو ورځې مخکې جامې او پیزار نه دي راوړي او کنه اوس زه لاړ شم او پوره شاپینګ سینټر زه تا ته په قدمونو کې کېدم کونسلر صاحب اوس خبره د جامې پیزار نه وتلې ده په لوی اختر کې د قربانې غم وکړه او خبر واورا څاروي به هم تازه تکړه وي چرته بیمار را بسر نه وړي څه خبرې کوي خزي په مونږه باندې قرباني غواړو کېږي نه مونږ سره د دې څه چې مونږه قربان کو صدر سره شته او کنا خو قرباني وکاو اخر ما تا په چم گاوند کې مخ او دل دي و ځان له پوز نه شم پرې کولې کنا ته خلک به سوي چې خاونې د مالک کونسلر دې او قرباني دې امامات ده خزی خلق پردا خلق خود ست سن ہوئی گورا دا قربانی سڑے اللہ پا دربار کی کرو دا دی اللہ تعالی او دا انسان معاملہ دا او اللہ تعالی مانا خ خبر دے کنے دی ہاں ما تا کسی مکوا ما چی در تسوی کنا اغمی ہوئی دا ساروی غم وکا گورا زبا در ندا پلار کرے لالا شم بیا کوا دا کونسل لری ہاں شگفتی ما خبر واورا کنا دارتا اوس یو نوی غم جوړ شو اسی صدر صاحب مسئلہ واقعی چی مسئلہ دا او کتاسو لگو نکو خوزی نو صدور اغاٹا مسئلہ نو تم یرا جیبا خبره کوي یار زما په خوځېدو باندې دا مسله که چرته حل کېږي نو زه به ثابته روزه چرته کېننم بس خوځېږم به او را خوځېږم نه نه صدر صاحب یاره اوس زما دا مطلب نه دی اوس تا څنګه پوه کړم په سپینو ټکو مې پوه کړه چې ما ته به کول صحیح چې دا مسله حل شي ګوره صدر صاحب مونږ د خلکو د دنیا مسلې حل کوو بیا خلکو لا خو پکار دی چې
زمنګ هم څه خیال وکړي کنه څه مطلب څنګه خیال یار صدر صاحب زه خو هم کنه نن نه پس چالم کاغذونه ټیسټ کین او فیس دی اخلم چې پته ولېږي نه مړه دا څه ته ګډي وډي وای یار مطلب دا خو ظلم دی یار زب اوس خلکو نه رشوت عالم نو بیا څه وکړو ثابت مالت کې دله چنده راغونډه کړو گنی نور خو سدن ته شین دی ځان ته ګوره خزان پیژنې السلام علیکم صدر صاحب وعلیکم السلام ولی صدر صاحب سب پریشان ښکاری پریشان بنیم ستاسو د ورندار د قربانی فرمایش کړی دی په جیب کې زه روپۍ نه لرم هغه وایي چې تګړه څاروی شي وي داسې صدر صاحب نو بیا اوس په څه کې څه وکړم کدا ماته پته وې نو زه به ستاسو سره وې دلته مې ټیم بربادولې ګوره ما خو له دوره ښه مشوره ورکړه خو در صدر صاحب دی چې منلو ته تیار نه دی مړه مړه بس بس کا یار دې ته مې سمې نشته که زه نوره مشوره در سره ای نو واره ته وایه صدر صاحب ته پریشان نه کیږه ما انشاء الله سنه سلار به راوباسو ته به د قربانۍ نه نه پاتې کیږي خو دا راته ووایه چې د نالو هغه ټیکی دي چې څه لوکو او کنه او دا خو چې تا را یاد کړو ماته زه ورځم چې چیرمین سره په خپل ملاو شم اسې نه وی چې دا قطب الدین نا ټیک خپل علاقې ته واړی یار عمر تم خه کما کله اوس څه ضرورت چې تا غته وی مونږ بس وکو مړه نو په ویل سکیږي یار پرې دې چې خوشاله مړه زمونږ په ستیل سوځي سو یار دا خو چې د کله په سر را لګانا بیا به تا وامه چې سکیږي او کنه دسه جوخت جندرا وا خلیدا لکه چنی خان رور ته می غټه خزانه ملاو شوی او تی و ته چوکیدارې تکینولی دومره نصیب کم دې زمون خورای کستار اور لا خزانه په لاس ورم غلا نو مشکل دا چې زو په خبر شم اغه خو اله د پردو غمونو خورو دا غسر زما غم نشته ما ته لګي چې ډیر ته دې در باندې پاو پتا دې کې خو يم ننتا کسکاری نو اډرو کجی کچر د سټیم مم لګولی نو زازر مو یو حکم کس خدمتي حکم جی خدمتونه دې د بل چوکا خو زه در تویم لګ ساړه خر ساړه ګوره جی د په فضل خبرو کې زما وخت ما بربادوي پسر میټر کارونه دي کنه د کالر مې پرې ته چې زما شګوپته خورې زېما نسرین ورته خود دې جوخت جندرا وا خلیدا لکه چنی خان رور ته می غټه خزانه ملاو شوی او تی و ته چوکیدارې تکینولی دومره نصیب کم دې زمون خورې کستار اور لا خزانه په لاس ورم غلا نو مشکل دا چې زو په خبر شم اغه خو اله د پردو غمونو خورو دا غسر زما غم نشته زا الله ته دام ګرانه نه دا دربه کی خو زه بازار ته تلم سوچ میو کو چې تا ته وې ما چې تو زه اور کو نا نا زه خو نن نزم اغه سړی نه مې ته پوسه وې کړه کنه ها خدا را تو وې چې د اختر بس کوي سبندو بس مکړې دی اور کو نا ویل خو مې ورته دی ان شاء الله سقال به قربانی کو د خیری ها ماشاء الله خو خوره چخ پی مال او ساتینو او ان شاء الله تو غم کوا سرستانه زخه به دې ثابت نه حالت ته خم زرا ز تو کینا چې تاله چه په حکم راځه راځه شه لګي چې ډېر ته دې در باندې پاو پتا دې کې خو يم ننتا کسکاری نو اډرو کجی کچر د سټیم مم لګولی نو زازر مو یو حکم کس خدمتي حکم جی خدمتونه دې د بل چوکا
خوزه در تویم لگه ساره خوره ساره گوره جی پا فضول خبرو که زمان وقت ما برباده وی پسر میدر کارو ندی کنه دا کالر می پریده چیز زمان لاد باشه کانسلر سیب مخی خوزه مونگا خان لالا سر لک لیدل کاتلو کنو بیا چوک خان لالا جی او دس پلارو کسو که چوک لیده کاتا کئی دیرے تراشے کنا ورستو بیا چاہے میں بو مسکو چاہے دیرے تا خو بہال درزو چاول تے ددی زین پ اولو خو خو لاڑ شے کنا دا سما زاگ دے دا مزاق نہ دے حنیفیا تا خو استاد پارا یہ وڑو کے شان ٹیلر دے ٹیلر تا تا گورے پتہ نشتا خوز بر تپت ہو لگی چی دا قطب الدین دا ٹوکو کولو عدد ہیچ کلم نشتا گورا قطب الدین خان زمونگا سیاسی اختلاف پخپل جے خو منگا خو یوی علاقی ہو کنا دس خو مکو یار حنفیا تما سل دلی پوی اکڑی چی زما پا کارونو کی دا کا گیخ پیدی مو وخا کنی تو خوڑ پوی گی نا وسڑی زما سکار د جزب استا پکار کی خپې وام استا کار سرا زما سکار او زما کار سرا استا سکار جی دومره خو زما خیال وساته یار دومره خو تما پیژنې نو بیا واره کوس دریا په کولا او ګولې واره د نالو جوړولو ټیکبا اول زما په کالو نه کیږي نو بیا واستا په کالو نه کیږي وې شوې منظور دا منظور دا خو اس دې دا سړی ته وای چې د شپې له پخته کې دا د چا لحاظ نه کوي راځه لکانو دومره ولا ډیر وا چو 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 خیر خو دے کنا دونوں ور خطا ولی ہے ہوا ہو خیر دے بس اب ماں سے زان گتو چھے ٹوپ والے شم کنا ٹوپ کور والا ارتوی نو چھے وزن دے سیوا شوے دے نن سبا دے کور والا ٹول پازاب کری دی اللہ دے خیر وکی خو اول ظلم انسان ولدو چھے پولا رو ٹوپو نو ہی توبہ خدایا توبہ دا عمر خو لروانو ما ول خیر وو آو آو بالکل خیر دے تو دار تو آیا کیا صدر سیب سنگ دے واو او زما چیلے دے گلا ماشاءاللہ ماشاءاللہ خان لالا چیلے خود ډیر خپل را وستر دے اوس دعا کوي چې په دې مالک دې دین خ چیلے شکرانه ولي سب کو گنا او تر ازا جو وید به دکان پر لگ ورشو چھوڑو مڑا زغه پخپل پریشان ہے چې اخر کیږي بسا سڑے چ آگ کور تراغلے دے بے ہی قدم باہر نہ دے بڑے شکر دا بالکل خیم دار تے ہوئے چ را روان دے چڑتا نہیں ڈیر خول خولے دا سارو منڈے تے تلے ما او س قابو میں پھرا نہ گئے ولے سنگا قابو ولے پشا دے راو چ تول کسو تے خو گورا بچے سم مطلب ولے ما چرته چلے نی دلی دلے چتا ما تو دا او گورا ما یو ختم پر فلم ہی کنا نن رمنی چ ڈیر مہربان نے تو س چل دی طبیعت خود خدے کنا تا سو پے یو حل کیم نہیں خوشالا چ زدا کور بکارو نے کلی گیا ہیں نو بیا ہو تو گلے کے نو ٹک تا خان لالا نو بیا مونگا ورشو آو جی ورشے ستا سو ڈیر مہربانی خوالا لے تب زان در رسوی ما نہ دا یواز نہ کی زت ٹک دا کوشش بہو کو خود تا چھ دا علالے پوری فزان بانی سو خبر نکی خو مونگ لے دا خبر دا کاکی جان زویرا کو او آغا ویل چی دا خان لالا چلے دا آغا مخی تا ہی سم نخکاری دا سنگا کی دیشی پتا والا گوی علکانو علک دا سو وقت چو دی حلالے تا دی زرشتا کرنا بلکل میں زرشتا
خوش په یوازې خو دومره کار زه نشم کولی که نه خزی چې یوازې نشي کولی نو بهر یو باسا بیا هغه خبره ما تاته ویلی نو نو بیا به دې کساب راوستی و که نه یو څو روپۍ به یې درنه اغوستې وې او پوره